کندهار ظاهراً په تیرو دیرلس کلونو کې بدلون موندلی. هغه ښار چې یو مهال د طالبانو د واکمنۍ پلازمینه بلل کېدل، د دغه رنګونو سره سره په دغه ښار کې د ژوند رنګ او ډول هم اوښتی. د کندهار ښار مرکزی سیمه شهیدانو څلور لارې په کوم ځای کې چې هره ورځ په زیات شمېر ځوانان د کار پیدا کولو په لټه ورځې ورځې انتظار باسي، او د شپې پر همدې چوک چې هوا تقریبا منفی 15 درجې وي د سړک پر غاړه او دوکانونو مخ ته بدیږي. دوی ګیله کوي چې په تیرو دیرلسو کلونو کې د نړیوالو مرستو تر څنګ یې په ژوند کې هیڅ تغییر نه دی راغلی. هغه مسافر چې د نورو ولایتونو څخه کندهار ته د کار پیدا کولو په لټه راغلي، په هوټل کې د شپې تیرول او د ماښامنۍ خوړل ورته سخته ده، ځکه هر کارګر باید 500 افغانۍ ورکړي. یو دا زه نه یم چې یو زه دلته اوس د پروتین تکسي سره خبرې کوم، اوس ګوره پر اتاړه باندې ګوره پر هغه اړم پراته دي، یعنی ګرد کارګر دي پراته دي، کار نشته، کسب نشته. په زرو کسو کې یو نفر د ورځې کار ته وځي، نور ګرد پر اتاړه باندې پراته دي. دا دیارلس کاله کېږي هم دغه طالبان دغه پر دې مخ هم موږ دغه روزانه کوله، اوس هم پر دغه رقم یو دغه روزانې ته ولاړ دا خپل روزانه کو هم بس دغه شي ورته ولاړ دي کله اوس شي ورته ولاړ دي. رودي راځي ده د سهار خوا درېږي بېرته مازګر ځي، خوریانې نشته، هغه هم چې درې سوه ورته 500 سل د هوټل سي او نور د دې د کور خرڅ سي. په کندهار کې یو شمېر ځوانانو بیا د خپل وطني احساس له مخې د دې بېوزلو او غریبو کسانو د تودې شپې تېرولو لپاره مرسته وکړل. د دوی دغه مجبوریت موږ د ځوانانو سره شریک کړي، د کندهار ځوانان خدای دې غم نه راکوي، دوی سره راټول سوله او یو څه څه د خپلو جیبونو څخه راوسپمولې، سره رایو ځای کړلې، او دا دې نن مو د دوی دپاره ښه ښایسته توسان او دغسې مو یو ښه ښایسته نرم بالښتان دوی ته رانیول. که څه هم په کندهار کې د کار ټولنیزو چارو شهیدانو او معلولینو ادارې ته د بېروزګاره کسانو دقیقه شمېره معلومه نه ده، خو د اټکل له مخې وایي چې تر 15 زره زیات کسان دلته بېکاره دي چې دوی ورته امهاله فني او حرفوي زده کړې ورکوي.